یو وخت یو نصرانی بادشاه دی، حضرت عمر رضی الله عنه ته یو څو سواله ولیکل، ورته د دې سوالو جواب د آسماني کتاب په شکل کې غواړم، یعنی ستاسو د قرآن څخه د دې سوال جواب غواړم. ورته اولنۍ 4 پوښتنې یا 3 پوښتنې راستي. ورته اولنۍ پوښتنه مې دا د 2 ورونه دي په یوه ورځ باندې پیدا سو، او څه زمانه بعد د دواړو مرګ په یوه ورځ باندې رالی. پیدا سوي هم په یوه ورځ دی او مرګ یې هم په یوه ورځ دی، لیکن په زندگی کې یو در دا بل 100 کاله مشر دی او دا بل در دی بل 100 کاله کشر دی. ورته دا څنګه کېدی سي او دې کې ستاسو د قرآن څه وایي او ستاسو قرآن کې د دې سوال حل ستا او که نسته چې 2 ورونه په یوه ورځ باندې پیدا سي او مرګ هم په یوه ورځ راسي، لیکن په حقیقت کې یو در بل 100 کاله مشري او هغه بل در د بیا 100 کاله کشري. یو خو د دې سوال جواب غواړم. دویم ورته وایي چې هغه مځکه غواړم چې پر کومه مځکه باندې د آدم علیه السلام د دنیا د پیدا کېدو څخه ونیسي، بیا در دې اوسه پورې یو ځل پر هغې باندې لمر ښکاره سوی دی او بیا در قیامته پورې پر هغې باندې لمر نه راښکاره کېږي. او ستاسو قرآن د دې مځکې نشاندهي په کوم شکل کې ستاسو د قرآن څخه جواب غواړم. اور دا دریم هغه مړی غواړم چې یو سړی مړ دی او په قبر کې پروت دی، لیکن مړی په دې قبر کې هم ژوندی دی او قبر یې هم ژوندی دی، او هغه قبر دا مړی ګرځوي پرله سیر و سیاحت ورکوي، او چې کله هغه مړی د قبر سره ووځي د هغې څه وروسته بیا مري. ورته د دې هم ستاسو په قرآن کې څه جواب ستا او که نسته. او څلورم هغه مړی هغه قیدي دی، په قید کې پروت دی، لیکن په قید کې سا نه وي او سا نه اخي، نه سا وجود له ننوځي نه راوځي، لیکن ډېره زمانه په قید کې دی، د هغې باوجود بیا هم ورته ژوندی د دې قید سره اوسي، حالانکه بغیر د سا خو د انسان ژوند پاتې نه. حضرت عمر رضی الله عنه ټولو صحابو ته خبره پیش کړه چې دا یو نصراني بادشاه دی او ما ته دا سوالونه لیکلي راستولي دي او د دې سوالو جواب غواړي. نو صحابه ډېر حیران دي. بره ورته نن به د علم مرتبه ښکاره سي. برای حضرت عبدالله ابن عباس راوغوښتی، هغه په دې وخت کې ډېر کشر. ورته نصراني بادشاه خو زموږ څه دا سوالونه کړي دي، د دې جواب څه دی؟ حضرت عبدالله ابن عباس ورته وایي، ورته امیر المؤمنین په دې اول سوال کې زه دا وایم چې دا 2 ورونه یو عزیز دی یو عزیر دی، دا دواړو ته الله تعالی په یو ورځ باندې زندگی ورکړه، نو پیدایش یې په یو ورځ باندې سوی دی، لیکن بیا پر عزیر علیه السلام باندې الله تعالی مرګ مسلط کې 100 کاله مړ او د 100 کاله مرګ څخه وروسته الله تعالی دوباره برته زندگی ورکړه او دی او عزیز په یو ورځ باندې برته مړ شول. نو 100 کاله د مرګلو هغه زندگی د نه د شمار، نو دی 100 کاله کشر دی او هغه بل دا 100 کاله زندگی تیره که هغه مشر دی. او د دې ذکر قرآن کې ستا فاماته الله 100 عام ثم بعث، الله تعالی پر د باندې 100 کاله مرګ مسلط کې، د هغې څه وروسته بیا الله تعالی ورته راپورته کړي. ورته زموږ په قرآن کې د دې جواب شته. ورته دویم هغه مځکه کومه مځکه ده چې پر هغې باندې په ټوله زندگی کې یو ځل مر ښکاره سوی دی بیا تر قیامته پورې. ورته زموږ قرآن کې د حضرت موسی علیه السلام قصه ده. موسی علیه السلام چې کله دریای نیل له رالی او په هغې پسې د شا د خوا فرعونیان رالو او حضرت موسی علیه السلام او قوم د هغې ډېر په وهم او په خوف کې رالو چې پر کومه لار به ځو، نو الله تعالی ورته ولته دا دریاب په لکړه ووه چې کله الله تعالی د الله په امر باندې هغې دا دریاب په لکړه باندې ووایي، دا دریاب ځله وچاودل سو. چې ځله وچاودل سو د دریاب د نس مځکه ښکاره سو او پر دې باندې لمر وځلېدی او موسی علیه السلام پر تیر سو. او فرعون چې کله په ګډ سلو، الله تعالی دریاب برته په لراګډ کې بیا در قیامته پورې پر هغه مځکه اوبه بهیږي او دریاب پر روان دی در قیامته پورې بیا هغه مځکه لمر نسي لیدلی. ورته د درېیمې پوښتنې جواب څه ورکوي؟ ورته هغه مړی چې په قبر کې دی او دی ژوندی او قبر یې هم ژوندی دی. حضرت یونس علیه السلام د هغې دپاره قبر د ماهي نس، لیکن یونس علیه السلام هم د ماهي په نس کې ژوندی او ماهی هم ژوندی او هغه قبر د ده دپاره چې ماهی و دی پر لګرځوی په دې دریاب کې، لیکن هغه سړی برته د قبره څخه ژوندی راووتی، د ماهي د نس سره ووتی، د هغې څه وروسته بیا الله تعالی ده ته مرګ راوستی او وفات سو.
ورته د څلورمې خبرې جواب خلک غواړي چې یو قیدي دی په قید کې ډېره زمانه تېروي لیکن سان نه کاشي او بیا هم ژوندی پاته دی د قبر د دې قیده څخه ژوندی راوځي ورته هغه بچی دی د مور په نس کې د مور په نس کې پر 4 میاشتې بچی سا اخلي لیکن قرآن کې دا ذکر نشته چې دا بچی سا وایي او نه بچی د مور په نس کې سا وایي دی بچی ته د مور په نس کې زندگی ده او دا بچی د مور په نس کې سره شوري او دا بچی د مور په نس کې حرکت کوي لیکن هلته بچی د خولې څخه سا نه اخلي ورته دا ډیره زمانه د مور په نس کې تیروي او د مور په نس کې د یو قیدي په شکل باندې پروت دی لیکن د هغې باوجود ورته د مور د نس څخه ژوندی را پیدا کیږي ورته دا هغه قیدي دی حضرت عبدالله ابن عباس چې کله جوابونه پیش کړلو نو حضرت عمر رضی الله عنه باره صحابو ته وایي چې تاسو څه وایاست نو هغه صحابه ډیره لویه مجمع و هغو ټول ورسره تسلیم کړو حضرت عمر رضی الله عنه هغه جوابونه پر خط باندې ولیکل هغه نصراني بادشاه ته یې ورواستول نو هغه نصراني بادشاه ورته ویل چې د دې څه معلومه ده چې په تاسو کې تر اوسه پورې نبي وجود لري ځکه د دې جوابونه د نبي څخه بغیر به څوک نشي پیښولی حضرت عمر رضی الله عنه ورته په موږ کې نبي وجود نه لري لیکن زموږ د امت علماو ته الله تعالی د نبي میراث ورپاته کړی دی ځکه زموږ د امت علما العلماء ورثة الانبیاء وان الانبیاء لم يورثوا درهما ولا دینارا انبیاء نه دراهم پرېښي دي نه نانیت پرېښي دي بل ورثوا العلم د هغې د علم میراث دی علماو ته ورپاته دی ځکه د دې امت د علماو مثال د دې امت د علماو علم د دې امت د علماو زندگی د دې امت د علماو مرګ دا په دې امت کې د نبی په شان باندې دی نو د علم په خاطر باندې په بیا ټولو صحابو حضرت عبدالله ابن عباس د ډېر د عزت بلد صراط الاسلام اداره